قرآن کې الله فرمایي چې د خزو د مکر نه امان غواړي، د خزو د مکر نه. سمه دمه بی هغه ورځ یو سړی راغی ما ته وی چې خزه نه ډېر تنګ، نو ما ورته وی چې داسې سړی راته وښایه چې تی نه تنګ. تاسو خزه شته؟ کټول لونډان یې ته چې خزه نه تنګ یې داسې سړی راته وښایه چې تی نه تنګ. څه چل دی پې؟ ویل بس نغری ته به ناسته او منډې به کي چې هله خېټه کې مې درد شو، ټوپونه به وایي اوړي راوړي به. څه چلو کم خزې؟ ویل بس دلته مې علاج نه کېږي، مور کره ځم. ویل هفته کې 15 ورځې مور کره یي او 2 ورځې چې دلته تېرې کړي بیا خېټه کې درد شي. اریان یم چې وکم ور سره څه مور کره سمه دمه یو چې ما کره راشي خېټه کې درد شي. نو مالتا قرآن ویلی دی؟ ویلی خو مې دی خو په مانو مې نه دی ویلی. مال الله وی ان کیدکن عظیم. الله وی د خزو مکر دا ډېر لوی، دومره لوی مکر او فریب لکه د خزو چې دی پناه په خدای. اوس زلیخی جرم هم دی کړی دی او میړه ته یک دم وی. او دا ته ګوره مونږ سره یو شیطان ګرځي، د دوی په اوږو 3,000 شیطانان ګرځي. میړه ته وی چې څه اراده ده ستا د هغه سړي متعلق چې چا اراده ستا ښځې سره د بدفعلۍ کړې وه؟ دا ما خو ورپسې رامنډه ځکه کړه چې د ما سره اراده د بدفعلۍ کړې وه. میړه ځان ته وګورئ خو چې ښځې دا وی چې ها اخو وزیر اعظم د مصر ویلوی نیسي یو جیل کې واچو. یوسف علیہ السلام یې بوتله او په جیل کې واچو. چې جیل کې واچولو اوس دا خو په ده عاشقه وه، دا بیماره شو. چې بیماره شوه د وزیر اعظم ښځه وه، ډاکټران وله راله صاحب، ډاکټران وله راله نه بزي ګوري صاحب. که تاسو خیال وکئ اوس په پاکستان کې د هر یو معتبر یو سپیشلیست ډاکټري، د وزیر اعظم ځان له سپیشلیسټي، د صدر ځان له سپیشلیسټي، د گورنر ځان له سپیشلیسټي، د چیف منسٹر ځان له سپیشلیسټي. دا سپیشلیسټان به روزانه د دوی مزاج ګوري چې آب و هوا وغیرہ وغیرہ، شپه په خیر، سهار غل پوره کړي دي که کم تراوتی دي، دا نبض مبض روزانه د دوی قتل کیږي. زه ته خو چې بیمار شو که چېرته کوڅه ډب له لاړ شم نو 50 روپۍ فیس. تاسو خیال راغی د دوی سپیشلیسټانی او د وزیر اعظم ښځه وه سپیشلیسټ. نو دا ورته وایي چې اثر بالین من برخیز اے نادان طبیب، اثر بالین من برخیز اے نادان طبیب، درد مند عشق را دارو بجاز دیدار نیست. وی پاگلا نبزونه میں مگورا یا مراتا ترمامیٹر لگاوا. درد مند عشق را دارو بجز دیدار نیست. زد عشق بیمار ایم، ستا دارو ما تا فیده نرا کئی. نو آغا ورطوئی چی بیا سوک دے. نو دا ورطوئی کجا شد سرو من یارب کے در بوستان نمی بینم، کجا شد سرو من یارب کے در بوستان نمی بینم، شدم مشتاق چو بلبل گل ریحان نمی بینم. اے اللہ ازما د سرو ونه څه شوه چې په دې ګلستان کې نه ګورم. شدم مشتاق چون بلبل گل ریحان نمی بینم. دا سے محتاج شم په لیدو پسې لکه بلبل چې په وخت د خزان کې د ګل په لیدو پسې محتاج. دا اغا قید کن عظیم، اغا مکر او فریب د خزو. تاسو خیال راغی؟ نو عزیزانو عرض میں داو چنن په دې ملک کې تاسو وګورئ د خزو حال. یو بیان هغه ورځ اخبار والا ما نه تپوس کړو چې د خزو نمائندگی په ملک کې روا ده او که ناروا ده.
نو ما وی چې د ښځو نمائندګي په اسلام کې جایز نه ده، ځکه چې د عام کتاب خبره چی خود څوک به څه جواب خو کی کنه، د قرآن د خبره جواب دې څوک وکي، زبا د خپل خبرې نه رجوع کوم، زبا وایم چې زه غلط شوم، په دې زه شرمېږم نه. قرآن ویلی دی چې وقرنا فی بیوتکن، ښځې دې په کور کې کینی او بار دې نه وځي. قرنا حکم دی، قرآن ویلی. بیا ما یو ټکی کړو چې د ابوبکر صدیق د امارت انتخاب چې کېده، بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فقیہا د امت وا، صحابو بتی مسئلے تپوس کولو، لیکن پا اغا مشورے کے صحابو بی بی عائشہ شریکہ کڑے نوا چې د امیر انتخاب چې کیږي آلتا با خزا ووٹ نه ورکي، د خزې نه برای نه طلب کیږي، ځکه خزې ناقصات العقل دي. پاغه یو بیان راغی صاحب د مسلم لیگ یو صدر د خزا، کله به د پیپل پارټای صدر او چیرمن په شرمونو پټ ایت خدایم تباہ و برباد. د کم بڑوا خزا چې چیرمن نه اغم سړی اغم س بنی آدمی، خزه په بیان ورکو چې دیگر مولانا بیان چې د افسوسناک دی، خزو په جهاد کې ملهم پټای کوله د غازیان، او سړو سره به شانه په شانه جنگې دي، او پاکستان چې جوړې دونو خزم په کې ډېرې قربانای کړې. دا خبره نو ما ورته وی چې خبره ده چې ما په بیان کې یو ټکی دی چې څو وخت کې جهاد وی جهاد، نو په جهاد کې چې په وطن راشي نو بیا حکم د نفیر عام وی. نفیر عام دې ته وی چې خزه به بغیر د میړه د اجازت نه د جنگ میدان ته منډه وی. ملهم پټای خود احد په جنگ کې بی بی فاطمه او بی بی عائشہ کړي، خو محاذ جنگ وکنه. په محاذ جنگ کې بیا ضرورت پیښ شي، نو ضرورت هغه شی دی چې ناروام روا کی، لکه علما لیکي چې الضرورات تبیح المحظورات، ضرورت هغه شی دی چې ناروام روا کی. ستر فرض دی، لیکن چې ضرورت پیښ شي بیا به ستر مات کی. خنزیر خوړل حرام دی، لیکن چې ضرورت پیښ شي او د لوګي مړ کېږي نو خنزیر به خوري، هغه جدا خبره ده. اوس دا خزه چې دی په مستای کې راغلي دي چې دا مولیان تنگ نظری دي او خزو تلا حقوق نه دي ملاو، نو ما وی چې په پاکستان کې ما تا داسې حق لا پاتې نخکاری چې خزو ته ملاو نش. که خزا وی چې زیارت تزم میړوي په مخه ده ښه زه در سره لار شم، وای نه تکینا سړو څه کار دی. نو په دې دیرو کې او د زیارتونو کې دا خزې ګوري. که خزا وای چې زه کوچی بازار ته زما کپڑے لټوما، سړی ورته وای زه خدمت کې لار شم، نه نه تکینا. که خزا وای چې زه ګوره بازار ته زما شاپینګ کوما، دا درې دلا ورته وای چې زه در سره لار شم، نه نه تکینا. کم حق د دې خزو پاتې دی زه خدا نه پوهېږم. دوی وای چې خزو ته لا پوره حقوق نه دي ملاو، نو ما وی چې یو حق پاتې دی، چاول به مونږ تلو خزه به مغوښته، اوس د خزې راځي میړه دی غواړي، رشتې دې سړي کره راوړي او کیږي دام شورو شوی ده، اره خزه ځان له خپله خوښوي. تاسو خیال دارئ دام شورو شوی ده، خزه د مور را لیږي چې کم هلک میړه کم، خزو ته حقوق نه دي ملاو. نو په داسې ملک کې چې مونږ اوسېږو، الله دې د ځمکې په سر داسې شرمېدلی ملک چاته نه ښیي لکه دا زمونږ چې دی، او خاص کر بیا د ښځو د لاسه. مالدار خو پرېږده، راشي چې په صدر کې درته وښیم په 300 روپۍ په 15مه ورځ باندې د دې خلکو ښځې سرونه جوړوي. زمونږ سر خو په روپۍ 2 کلیږي را کلیږي کنه، د دوی ښځې په 300 او 400 روپۍ سرونه جوړوي.
دا د اخبار په دې منځ پاڼه کې د ښځو د دې سرونو تماشه لګاو کوي، دا یو سر په 8 ورځ په 400 روپۍ جوړیږي. یو سر اره ښځه چې ګوره بونډای چرګه د رستو نه ویښته پرې کړي، نایل ورشي زنانا ایر کټینګ، د دوی ښځې پکې ناستي او پردي سړي والا ویښته جوړی لګي. هغه هم د قوم مشران دي او دې وخت د اقتدار په منصب ناست خلک، خو چې لغوندې په اوبو کې سترګې وغړېږي، اول کار یې دای چې ښځه بار روباسي او دنیا ته وښیي چې دا زما ښځه ده، تماشه یې وکړي. ښځه خو ستا ده که نه؟ یو ښځې ما ته ټلیفون وکړو، زه په لوی غم اخته یم. ښځې راته ټلیفون وکړو چې ته دې ښځو نه څه غواړې چې دې ښځو پسې شوې؟ مالخورې زه خو تې څه نه غواړم، ما نه پرېږدي. زه پرته ده که زه دا حق بیان نکم نو د قیامت په ورځ به قرآن زما مری ته لاس اچوي که نه باچي. که زه ظالم ته ظالم ونه وایم نو د قیامت په ورځ به قرآن زما مری ته لاس اچوي که نه باچي. چې ما ته قرآن ویلی دی چې د ښځو دا حکم دی او هغه زه ونه وایم نو قرآن به زما په مری کې زولنې اچوي او ما به جهنم ته بوزي که نه به مې بوزي. زه مجبور یم. نو ما ته وایي چې تاسو سړي که هر څه کوئ خیر دی، خو که ښځه هسې لږه بازار ته راووته نو په تاسو باندې تندر را پرېوځي. مال رښتیا دی خدای په مونږ تندر راوغورځوي چې زمونږ تاسو ښځې یې. هغه سړی دی خدای د آسماني تندر شکار کی چې د کم سړي ښځه په کوڅو کې بربنډه ګرځي. امین کوي خدای هم سطح وباسي. د آسماني تندر شکار شي. دا خو د قرآن خبره ده. بیا په داسې شرمېدلي ملک کې اوسېږي. یو اډیننس یې کړی دی قصاص او دیت، کچاچ او دیت. په هغې اوس مولیان راولي په ټي وي باندې په قصاص او دیت تبصرې کوي. مولیان په ټي وي راځي قصاص داسې دی او دیت داسې دی او کچاچ داسې دی او دیت کچاچ او دیت خوله دې د مرګ په ناره ټپه شه. کچاچ او دیت څنګه دی؟ خوله کې دې دانه وخېږه، دې کې د وینا څه ضرورت دی؟ کلیر کټ آرډر دی، د قرآن حکم دی، په دې کې د ملا د تبصرې ضرورت څه دی؟ او بیا هغه تالی سټ او درباریان مولیان پې راولي چې کوم د خان د خولې نوکران. که دې ټي وي والاو کې دا ایماني نو ما دې پې راولي په دې ټي وي که نه، ځه ما دې راولي پې باندې چې قصاص او دیت باندې زه ورته تبصره وکړم. دوی خو دې نږدې ما ته راشي، نږدې نه راشي. یو ځل را پسې راغلي ویل مولانا صاحب یو تقریر مال زه چې څه وایم ما به وایم، دې له مې پرېږدئ. وایي نه که نه موږ به لیکلي درکړو. مال ښه د خر لیکلي به زه پړاوم په ټي وي کې، ته به لیکلي راکړې. زه چې څه وایم ما به وایم. ویل نو ته به څه وایم؟ مال زه به یې نیسم د نواز شریف نه بیا راونیسم تر یو بابو پورې، دا ټول تاریخ به بیان کړم. بیا به د دې خلکو تاریخ بیان کم چې دا په کم ملک تاسو د اسلام نوم لئ. تاسو په دې ملک چې امریکې نه ویلي اسلام راوستی شئ. لغوندې امداد یې در باندې بند کړی دی، لغوندې امداد امریکې بند کړی دی. نو دفترو کې م ریډکشن یې شروع کړی، سړي وباسئ لګیا یې د نوکرونه چې د ماما امداد بند دی نو ته خو د پندو خرې نه پیټې اوړی شي او نه قلبه کولی شي. نو بیا ریډکشن یې په دفترو کې شروع کړي دي چې هله سړي وباسئ امریکې امداد بند کړی. بیا ته د هغه ملک کلاو مخالفت ولې کې؟ کوم ملک چې نن امریکې ته پیزوان اچولی دی. عزیزانو دا په کلاو غوږونو واورئ، په کلاو غوږونو. امریکې لوی سازش دا دی چې اسلامی قوت ختمی، اسلامی طاقت ختمی. نن زهم د امریکې مرګره، بلم د امریکې مرګره دی، روسم د امریکې مرګره دی، چینم د امریکې مرګره دی، فرانس او جاپانم د امریکې مرګره دی. مسلمان ملکونه اغم ټول امریکې مرګري کړه خپل، یو صدام حسین ورته ځان ته پرېښی. دا ټول قوتونه امریکا ختمی. دا شی ختمی چې زه مولاله یعنی
مسلمان لبه ولې سوال کوم چې مالا تیل راکا، په دې تیلو زه په خپله قبضه ولې نه کوم؟ 1,000 کوی دي په کویت کې، په دې زه ولې قبضه نه کوم؟ په زرګونو کوی دي په سعودي عرب کې، په دې زه ولې قبضه نه کوم؟ د دنیا کوی دي په قطر او دوبۍ کې، په دې زه ولې قبضه نه کوم؟ مسلمان قوت ختمی، مسلمان وقتی طور بے وقوف ته. اول ور سره په پاکستان کې د خپل اقتدار غمی، قسم په خدای دی چې د لوی وزیر اعظم نه رونی ستر وړو کې دا زمونږ د صوبې وزیران چې دي دا ګامه ګسیټا دغه داغې نه رونی ستر د پورې والله العظیم کدوی سره بل غمی سیوا د دینه چې نن وزیر ما اسنه چې سبا دا وزارت را بیا ملاو نشي. نو نن په دې کې دی چې یم دا غم دی ور سره، سبا غم ور سره دای چې اسنه چې سبا را بیا وزارت ملاو نشي. کله ملک او د دین او د اسلام بدوی سره په ملک غم وینو زبد سړی زوی نه، دوی سره غم نشته، نه د اسلام غم شتا، نه د دین غم شتا، نه د مذهب غم شتا. یو مسله اډو کې مولیانو تر وګرځي چې اډو کې راوغورځي مونږ په د سپو غوندې په جنگ دیت اډو کې راغورځولې ده، الکه تاوان به څوک ورکی؟ مالک به ورکی. ابل پیراټوب کې ډرایور به ورکی، ابل پیراټوب کې مالک به ورکی، ابل پیراټوب کې مالک به ورکی، ابل پیراټوب کې جد خدای تباہ کا چې تباش. دیت به څوک ورکی؟ ګناه چا کړي او سزا به چاله ملاويږي. دز ما کړي سړی ما وشته او گناہ به زما پلار مور رور خور دیتا ملاوی، سڑے ما وشتے گناہ ما کڑے دا سزائے زما مشرانو تا پسرے. نو دا ممکن صاحب لکا انگریزانو پا وقت کے چھ دیوبند نا یرا پیدا شوا چھ دا دیوبند مونگ تباکی او دا ہندوستان نا مباسی، نو انگریزانو ورطا سازش جوڑ کو او ملیانی خرید کر چې اختلافي مسلې را چیړ کوي چې دا دیوبندیان در سره په جنگ شي او مونږ ته خلاص. نو مسلې چیړ شوې، الوا شته او نشته او ګوړه شته او نشته او مالګه شته او نشته، د جمعې په شپه لاس اوچتول شته او نشته، د څلوېښتۍ جوړه شته او نشته، ورسره مسواک شته او نشته. څلوېښتۍ جوړه چې تاسو ورکوي مسواک هم ورسره کوي په شکور کې. ملا صاحب دا داسې کوي دا مسواک به مږي که نه مړی هلته مړی مسواکونه مګي، دا د جمعې جوړه ده او دا د سلوي. خدای پراسته که کروڑونه جوړې در پسې ورکم کروڑونه جوړې او خدای بربند کړي په قبر کې چې رانه پټ نشي. دا قوم خدای بربند کړي دی، د دوی انتخابات غلط دي، د دوی فیصلې غلطی دي، د دوی رائے غلطی دي. پرون دی په الیکشن کې دا قوم کتو او نن ورشي په سیکریټریټ کې دا قوم وګوري. پرون داسې وو لکه د مور وادي چی، او نن داسې دی په سیکریټریټ کې ولاړی لکه د سپو په شان ولاړی کني ولاړ د سپو غوندې ولاړی. درخواست پلاس هغه څه چل زوی مې بیرزګار انده دغه زوی کفاره او خوري. پرون خود ډیر مست وي سجل دی زکات پیسو نه کڅل کرا کی. پرون خو دې الکه ټوپونه والدا نن در باندې ستندر پریوت. پرون د مور واده نن ورشي په سیکریټریټ کې وګورئ د سپو غوندې دا قوم ولاړ ذلیل او خوار. الته چې کم ګاډ ولاړی سدي شیخا دا زګی دې نشي دي اپ یو منډش وې درخواست پرې دا خو ما منی سي تاسو په منډه راوځي دا ګټ نه. نن څومره دا قوم خدای ذلیل کړ او دین نور به ذلیلې گئی، دین نور به ذلیلې. هغه عقل چې کم قدرت تاسو ته درکړې ده اپ خپل ځای کې نه استعمالوي، په هغه عقل او فهم صحیح فیصله نه کوي. نن چې چا عقل صحیح فیصله کړی دی هغه مزه کوي مزه کوي. یو نوجوان الک تبلیغ کې سلور میاشتې چلا لګوړې، پرون می ولیدو تور پټکه په سر ده او صاحب ګیره ده الک په خیر جوړ تک چرته ویجی پلانی دې پلانی ما ته ویجی او شپارس مې وک. نوجوان الک ده تلس نولس کالو یو شپارس مې وک مالسه ول پلار ته مې وای چې سار نمازیګر پورې په دکان کې در سره کار کوم او مازیګر نرسته مې پرېده چې د تبلیغ جوړ پسې ګرځ.
اتلس 19 کال هلکه او په دې اړه کې داسې خوشحاله او مطمئن چې زه درته نو الله